ملا يعقوب مجاهد د تیر نظام ل لوړ جنرالانو سره وکتل او هغوی ته د خوشی زیری ورکړی دی. دا چې ملا یعقوب مجاهد دغه جنرالانو ته څه ویلي بشپړ حال را سره هم دغه روانه ویډیو کې کتلی سئ. سلامونه قدرمنو لیدونکو، زموږ مشال پریس یوټیوب چینل ته ښه راغلاست. د جمهوریت له پخوانیو جنرالانو سره د طالبانو د دفاع وزیر کتنه. د طالبانو حکومت دفاع وزیر مولوي محمد یعقوب مجاهد د جمهوری دولت له ځینو پخوانیو جنرالانو سره په کابل کې کتلی دي. د جمهوری دولت له ځینو پخوانیو جنرالانو سره په کابل کې کتلی دي. د طالبانو د خبر پاڼې له مخې په دغه کتنه کې ډګر جنرال افضل امان، ډګر جنرال محمد زمان احمد زی، تورن جنرال شعور ګل، تورن جنرال نبیولا، برید جنرال فرید احمد، ډګروال افندی، ګڼ شمیر نور جنرالانو او د قلي اردو قمندانانو ګډون درلود. په دغه ناسته کې ځینو پخوانیو جنرالانو په افغان پوځ کې مهمې دندې درلودې چې یو شمیر یې وروسته تقاعد سول. د افغان پوځ دغو پخوانیو جنرالانو ته د طالبانو دفاع وزیر مولوي محمد یعقوب مجاهد په خبرو کې وایي، زموږ هدف یوازې په افغانستان کې امن او د ارضي تمامیت ساتنه او دفاع ده. تیرو څلویښتو کلونو کې ستونزو او یرغلونو هر څه رانه ورک کړل. اوس په نوې اراده هڅه کوو چې په هر قیمت وي د دې اسلامي نظام او اسلامي هیواد ساتنه وکړو. په افغانستان کې د طالبانو له بیا واکمنۍ سره د دغه هیواد پوځ یو ځل بیا ړنګ سو او زرګونه سرتیر یې له افغانستانه ووتل. د افغانستان د پخواني پوځ پر جوړېدو میلیاردونه ډالره پانګونه سوې وه چې د جمهوریت له پرځېدو سره یې هر څه له منځه ولاړل. طالب چارواکو څه موده وړاندې ویلي وو چې د خپلې اردو د جوړېدو چارې یې نږدې بشپړې کړي چې څه ناڅه یو نیم سل زره غړي به ولري. که څه هم طالبانو د پیلوټانو په ګډون په ځینو تخنیکي برخو کې د پخواني پوځ ځینې کسان د دندو لپاره ورغوښتي دي، خو له لویه سره یې خپل پخواني وسلوال طالبان په اردو کې ګمارلي دي. د 2021 په اګست کې طالبانو واک ته تر رسیدو وروسته د پوځ د ټولو قلي اردوګانو نومونه واړول او عربي نومونه یې پرې کېښودل. د طالبانو دفاع وزارت د قلي اردوګانو لپاره د خالد ابن ولید، منصوري، البدر، الفارق، الفتحه، عزم او عمري نومونه وټاکل چې مخکې د وسلوالو طالبانو د بیلابیلو ډلو لپاره ټاکل سوي نومونه وو. قدرمنو لیدونکو، د ویډیو له کتلو نړۍ مننه. د لا زیاتو او نورو لحظه پر لحظه خبري مطالبو لپاره زموږ هم دغه مشال پریس یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ. تر بیا او بلې ویډیو، ښه وخت، ښې چارې. د الله پامان.